ها بسم الله الرحمن الرحیم. راځو تیر کلاس کې چې دی موږ د ریاکټ مکمل انټروډکشن او د هغه هیستوري وکړه چې مطلب ریاکټ څه شی دی څه لپاره استعمالیږي او بیا موږ یو څه سیټ اپ باندې خبرو کې چې مطلب تاسو به نوټ جی اس انسټالوئ هغه نور څه بیا تاسو کولی شئ ان پی ایم انسټال کړئ او نوټ جی اس کله انسټال شي ان پی ایم خپل انسټالیږي بیا تاسو ریاکټ انسټالولی شئ. د ریاکټ انسټالیشن په برخه کې موږ خبرې دوه وکړې چې موږ یو ریاکټ درې خبرې دي، یو ریاکټ خالص انسټالول، یو د ویټ سره انسټالول او یو فریم ورک سره انسټالول. نو فریم ورک خو نه زموږ زده دي او نه دومره ټایم لرو چې اوس فریم ورک زده کړو بیا ریاکټ زده کړو. نو موږ چې دی خالص ریاکټ ګورو او ریاکټ د ویټ سره ګورو چې موږ څنګه انسټالولی شو. د ریاکټ انسټالیشن لپاره موږ سره سټپ 1 چې دی نو پرون ما تاسو ته ویلی چې تاسو به نوټ جی اس ډاونلوډ کړئ او انسټال به کړئ. نوټ جی اس یو سیټ اپ دی، دا چې تاسو یو کس ډاونلوډ کړئ بل ته هم ورکولی شئ بل ته هم ورکولی شئ کولی شئ په خپل کمپیوټر کې چې کې انسټال کړئ. نوټ جی اس دی چې شی ګوره موږ ډېر پخوا نه به تاسو اورېدلي جاواسکرپټ موږ سره کلاینټ سایډ سکرپټینګ لنګویج دی. نو کلاینټ سایډ نه مطلب دا چې دا صرف په براوزر باندې چلیدلی شي، براوزر نه د باندې دا کار نه کوي. نو بیا نوټ جی اس دا خو بیا د نوټ جی اس تاریخچه ده خو صرف یو معلومات درکومه. نو بیا یو ډیولپر کېناستو دا د جاواسکرپټ کوډ یې راواخیستو په سی پلس پلس کې ولیکو او دی د دې قابل کو چې تی کمپیوټر کې انسټال کړي او ډایرکټ په کمپیوټر کې ترې استفاده وکړي. نو دا نوټ جی اس چې دی دا هماغه جاواسکرپټ دی خو کمال پکې دا راغی چې براوزر نه د باندې راوویستو. اوس ته کولی شي جاواسکرپټ په کمپیوټر کې دننه انسټال کړي او ډایرکټ په کمپیوټر کې د جاواسکرپټ نه استفاده وکړي. همدغه وجه وه چې اوس موږ کولی شو جاواسکرپټ په سرور سایټ کې هم ترې څه وکړو استفاده وکړو. دې نه مخکې تاسو نه شو کولی چې جاواسکرپټ سرور سایټ کې استفاده کړئ. نو چون ریاکټ یوه لایبرري ده او دا جاواسکرپټ ته ضرورت لري نو تاسو به لومړی نوټ جی اس څه کوئ کمپیوټر کې انسټالوئ. دویم سټپ کې د خالص ریاکټ د رن کولو لپاره تاسو به څه کوئ ان پی ایکس کریټ ریاکټ اپ مای اپ. دا مای اپ د دې زموږ پروژې نوم دی. خدای دې وکړي ته ای بي سی ورته ورکړئ، خدای دې وکړي ته ایکس وای زیډ ورته ورکړئ چې هر څه ورکړئ. دا به تاسو لیکئ انټر به تاسو کلیک کوئ نو تاسو سره یو څه مودې وروسته مکمل پروجیکټ ډاونلوډېږي او انسټالېږي. صحیح شو؟ او آخر کې بیا تاسو څه کوئ ان پی ایم سټارټ لیکئ. نو چې کله تاسو ان پی ایم سټارټ ولیکئ نو تاسو سره به ریاکټ څه شي سټارټ بشي. ها نو دا موږ سره چې دی د ریاکټ خالص انسټالول. ورپسې بیا چې کله موږ ریاکټ له ان پی ایم سره ویټ سره انسټالوو نو ویټ کې چې کله تاسو ریاکټ انسټالوئ نو تاسو سره عموما ډیولپران خو یوه طریقه استعمالوي. دې کې یو بله طریقه هم راغلی دی هغه زه تاسو ته وایم چې هغه هم تاسو کولی شئ استعمال کړئ ځکه هغه چې دی ډېر زیات فاسټ دی مطلب تیز دی. مخکې څه نور موضوعات هم دي بیا تاسو په هغه سایټ کې زه ښیم. ویټ ان پی ایم ریاکټ انسټالول د ویټ د ان پی ایم له لارې نه. په دې کې ان پی ایم هم شته، پی ان پی ایم هم شته، په دې کې یرن هم شته او په دې کې بن هم شته. نو موږ چې دی ان پی ایم وایو او سره تاسو ته بن هم وایم، بن پکې نوی راغلی دی او دا چې دی ډېر زیات تیز دی نظر ان پی ایم ته او د نورو پیکیجونو ته. ها سټپ لومړی خو هماغه دی نوټ جی اس به تاسو انسټالوئ. د ان پی ایم له لارې چې کله تاسو دا انسټالوئ د ویټ نه په استفادې سره نو تاسو به دا کمانډ لیکئ چې ان پی ایم کریټ ویټ @latest. دا چې کله کلیک کو بیا تاسو یو سیټ اپ راځي پکې دا ته وایي چې پروجیکټ نیم ورکړه، هلته به تاسو نوم ورکړئ انټر به کړئ. بیا تاسو ته وایي چې څه شی انسټالول غواړئ نو لست وي په لست کې به تاسو ریاکټ انتخاب کړئ بیا به انټر کړئ. بیا تاسو ته وایي چې ریاکټ انسټالوئ نو دا چې دی د څه په واسطه استعمالوئ بیا به تاسو جاواسکرپټ انسټالوئ او بیا به انټر کړئ نو تاسو به ریاکټ انسټال شي. صحیح ده؟ او بیا چې کله ریاکټ انسټال شي نو تاسو بیا دې پسې وروسته ان پی ایم انسټالوئ. ان پی ایم ولې انسټالوو دا بیا تاسو هلته وایم. نو تاسو به لیکئ چې ان پی ایم انسټال انټر به کېږئ دا به تاسو څه شي ډایرکټ انسټال شي. ریاکټ به د ویټ له لارې انسټال شي تاسو کولی شئ د نه استفاده وکړئ. لاس کې تاسو لیکئ ان پی ایم رن دف نو دې سره به ستاسو پروجیکټ رن شي په براوزر به خلاص شي تاسو کولی شئ خپل ډیولپمنټ چې کړئ شروع کړئ. آخري طریقه بیا موږ سره ویټ بن دی. ویټ بن باندې چې کله تاسو ریاکټ انسټالوئ نو لومړی به تاسو څه کوئ نوټ جی اس ډاونلوډوئ او دا به تاسو سره کمپیوټر کې انسټال وي. دا سیټ اپ د ټولو لپاره ګلوبل دی. دویم کې به تاسو څه کوئ دا بن به تاسو په خپل کمپیوټر کې انسټالوئ دا به تاسو سره مخکې نه وي. د دې له خاطره چې دا ګلوبل ستاسو کمپیوټر کې انسټال شي تاسو به دا کمانډ چلوئ. تاسو به لیکئ چې ان پی ایم آی مطلب انسټال. که تاسو آی لیکئ یا انسټال لیکئ ښه دا چېرته ما انسټال لیکئ د دې ټولو په ځای تاسو آی هم لیکلی شئ او د آی په ځای تاسو انسټال هم لیکلی شئ څه مشکل نشته. بیا به ورکوئ ماینس او بیا به جي لیکئ. د دې ماینس ته او جي نه مطلب دا چې دا د ګلوبل زما کمپیوټر کې څه شي انسټال شي او آخر کې به ولیکئ چې بن یعنی انسټال که ګلوبل موږ سره بن چې کله انټر کړئ نو تاسو سره به بن ستا په کمپیوټر کې څه شي انسټال بشي.
بیا به راشي پروجیکټ کریټ کولو ته، نو بیا به لیکه چې بن کریټ ویټ، دا به ولیکې. دا چې ولیکې هماغه سټپ راځي، تا نه پروجیکټ نیم غواړي، کوم یو لایبرري انسټالول غواړي، ریاکټ به انسټال کړي، بیا به څه سره استعمالوي، جاوا سکرپټ به انتخاب کړي، تاسو سره به شي جوړ به شي پروجیکټ. او بیا به لیکه چې بن انسټال. بن انسټال نه مطلب دا دی چې څنګه چې موږ ان پی ام انسټال کړو، دې سره زمونږ د دې پروجیکټ چې کوم ډیپینډنسیز دي یا کوم پیکیجز دي هغه به انسټالیږي. هغه نور څه بیا موږ سره بن دف لیکو، نو دې سره به زموږ پروجیکټ رن کېږي په براوزر باندې، موږ کولی شو د دې نه څه وکړو، استفاده وکړو. نو دا موږ سره د انسټالیشن ا پروسیجر دی. زه راځم لومړی دا پروسیجر ختمو، دا انسټالیشن ګورو، او بیا له خیره سره چې دی نور موضوعاتو باندې خبرې کوو. لومړی پیور ریاکټ ګورو. نو د پیور ریاکټ لپاره زه لومړی داسې کار کوم چې راځم دا چې موږ سره کلاسز دي، نو په دې کې زه یو بل فولډر هم جوړوم. دلته راځم نیو فولډر اخلم او نوم ورکوم ورته چې ریاکټ، او دلته لیکم چې 19، ځکه دا زمونږ 19 ورژن ریاکټ دی چې دا مونږ انسټالوو، او دا یو ډېر ښه ټایم کې تاسو ریاکټ وایو، ولې مخکې تاسو څه وایم. اوس راځم دلته چې کوم په دې ځای کې به زه خپل ریاکټ انسټالوم، نو زه به دا فولډر یا په خپل ویژوال سټوډیو کې خلاصوم، یا به تاسو دلته سی ام ډي کمانډ خلاصوئ. ګورئ دلته هم خبرې شته، که ته ډایرکټ ران ته راشې او سی ام ډي کمانډ لیکې او دلته ته کمانډونه رن کړې، نو تاسو پوهېږئ ستاسو دا کمانډ چېرته رن کېږي. ستاسو دا کمانډ چې دی په دې فولډر کې رن کېږي، سیټ ریاکټ کې یوزرز کې، په یوزرز کې AYEC دلته رن کېږي. مونږ چېرته انسټالول غواړو، مونږ سره ډیسکټاپ کې د ویب کلاسز په نوم یو فولډر دی، په دې کې د ریاکټ 19 په نوم یو فولډر دی، او مونږ دا کمانډ دلته چلول غواړو. نو تاسو به دا خپل کمانډ لاین چې دی هالته وړئ. څنګه به وړئ زه تاسو ته وایم. اوږده طریقه خو یې داسې ده چې لیکه سی ډي او بیا به لیکه چې ډیسکټاپ، نو چېرته به لاړ شي، دا به ډیسکټاپ لاړ شي، انټر کا. اوس مونږ چېرته ولاړ یو، ډیسکټاپ کې ولاړ یو. ډیسکټاپ کې مونږ سره چې ویب کلاسز، نو تاسو به لیکه سی ډي او بیا به لیکه چې ویب کلاسز، انټر کا. نو اوس مونږ چېرته ولاړ یو، مونږ په ویب کلاسز کې دننه ولاړ یو. په کې مونږ سره ریاکټ 19 په نوم فولډر دی، نو بیا به لیکه چې سی ډي او بیا به لیکه چې ریاکټ او بیا به لیکه چې 19 انټر کا. اوس مونږ په ریاکټ 19 فولډر کې ولاړ. اوس چې کوم کمانډ مونږ رن کوو هغه چېرته رن کېږي، هغه په دې فولډر کې دننه رن کېږي. نو زه دا پیور ریاکټ د دې ځای نه انسټالوم، نور شیان بیا تاسو د ایډیټر نه انسټالوم، دواړه تاسو ته ښیم چې څنګه تاسو انسټالوئ. نو کمانډ مونږ سره چې دی npx او بیا به لیکه چې create react app، او زه لیکم چې مطلب my app او لیکم چې پیور. انټر کلیک کوم، چې کله انټر کلیک کړو انسټالیشن به څه شي، شروع به شي. د دې لپاره ښه کنیکشن ته هم ضرورت دی چې ښه انټرنیټ ولرئ او لږ حوصله به هم ورته کوئ. تقریبا 2500 MB فایلونه دي، دا ټول به ډاونلوډېږي، نو ټایم به نیسي، تاسو به ورته حوصله وکړئ. صحیح ده. ها چې کله تاسو سره ریاکټ انسټال شي، نو دې رقم ته به تاسو سره سکسس کریټډ مای اپ پیور چېرته په دې فولډر کې جوړ شو. دلته تاسو ګوره څه شیان لیکلي، npm start development server، په دې سره ستاسو سرور چې انسټال کېږي. دا بلډ او ټیسټ اډیشن سره فلحال کار مه لرئ. نو داسې وی سجست دیټ یو begin by typing، وایي موږ تا ته لارښوونه درکوو یا تا ته دا وړاندیز کوو چې کله تاسو دا پروجیکټ رن کوئ نو دې سټپ نه استفاده وکړئ. دا څه وایي ګوره cd my app پیور، او چې کله تاسو دا پروجیکټ انسټال کړو نو تاسو دلته یو بل پروژه یو بل فولډر جوړ شو د څه په نوم باندې، my app پیور په نوم باندې. نو دا وی کته دا پروژه رن کول غواړې نو ته به څه وکړې، لومړی به دې فولډر ته دننه لاړ شي او بیا به ته دا کمانډ رن کړې. نو ګوره که چېرته زه راشم لیکم cd my app او لیکم چې پیور انټر کوم، زه دې فولډر کې دننه یم. اوس به لیکم چې npm start، نو زموږ پروجیکټ به څه کېږي، سټارټ کېږي. او چې کله زموږ پروجیکټ سټارټ شي دا به موږ سره په براوزر باندې خلاص شي. دا ستاسو ریاکټ پروجیکټ صحیح شو. اوس دا څنګه انسټال شو، دا څنګه شو په دې بیا له خیر سره چې دی موږ خبرې کوو. مطلب دا چې زموږ پروجیکټ انسټال شو سکسسفولي، موږ دې نه استفاده کولی شو. اوس تر څو چې ستا دا سی ام ډي کمانډ خلاص وي، ستا دا ویب سایټ به تا سره آنلاین وي. او چې کله دا دې بند کړو بیا تا سره دا ویب سایټ کار نه کوي، ځکه دلته دا دې ځای نه دا آن دی. سر چېرته آن دی، په دې لوکل لینک باندې آن دی. او که چېرته ته په یو نیټورک کې او بل کمپیوټر نه دا اکسس کول غواړې نو کولی شو دې آی پي له لارې نه چک کړې، اکسس کړې. او دا چې کله ته بند کړې نو بس تا سره نور دا پروجیکټ کار نه کوي، ته به دوباره دا چک کې سټارټ کړې نو بیا تا سره دا کار کوي.
موضوع باندې پوه شوې دا موږ سره د خالص ریاکټ انسټالیشن. اوس که چېرته موږ ریاکټ انسټالو د ویټ له لارې نو بیا به چیک کوو نو د هغه لپاره دا انسټالیشن زه تاسو ته څه کې ښیم په ایډیټر کې ښیم نو تاسو په خپل ویس کوډ ایډیټر چیک کړئ خلاص به کړئ. خلاصول نو څه به چېرته راشئ هم دا ریاکټ فولډر به تاسو دلته خلاص کړئ. نو راځم اوپن فولډر ته او په اوپن فولډر کې زه راځم د ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ کې راځم ته ویب کلاسز ته په دې کې راځم ریاکټ 19 ته او دې دا انتخابوم اوپن کوم نو تاسو ګورئ په دې کې موږ سره یو فولډر دی د څه په نوم باندې مای اپ پیور په نوم باندې. دا کوم کمانډونه چې موږ رن کړو دا کمانډ تاسو دلته هم رن کولی شئ. دلته د رن کولو لپاره به تاسو راشئ دا صفحه خو ما زوم ان کړی دی اصل کې دلته ګوره یو مینو ده موږ سره د ټرمینل په نوم باندې نو تاسو به راشئ ټرمینل ته او ټرمینل ته راتلو نور تاسو نیو ټرمینل دی شارټکټ چې دی کنټرول بیک سپیس دغه تل علامه دا چې کله تاسو په دې کلیک کړئ دا بیک سپیس علامه ده بیک سپیس په دې به کلیک کړئ نو تاسو به څه شي په هماغه پاور شیل به دلته هم تاسو خلاص شي او د دې ښېګڼه څه ده په کوم فولډر کې چې زه ولاړم دی همدلته خلاص دی. بله طریقه چې کوم سی ډي هر فولډر ته موږ ننوتو دغونه چې بیا تاسو نشئ کولی نو تاسو بیا اسانه طریقه داسې چې هغه فولډر ته دننه تیار راشئ لکه دلته راغلم که نه دلته چې راغلی بل به کلیک کې او بیا به ولیکئ سی ام ډي او انټر به کړئ اوس به ستا سی ام ډي کمانډ ډایرکټ د همدې فولډر نه خلاصېږي دې ته ضرورت نشته چې ولیکئ سی ډي ډیسکټاپ ته لاړ شو بیا ویب ته لاړ شو بیا دې فولډر ته کوم فولډر کې چې کار کوي هلته راشه بره ولیکه سی ام ډي انټر کړه ډایرکټ به تاسو سی ام ډي کمانډ همدې ځای نه خلاصېږي بس خپل کمانډ رن کوم مخته ته. نو زه اوس راځم بل انسټالیشن موږ سره د ویټ له لارې دی نو ما ایډیټر خپل خلاص کو کمانډ زموږ تیار دی راځم خپل براوزر ته او براوزر کې راځو ویټ سایټ ته چې په دې کې موږ سره څه شیان موجود نو لیکم راځم لیکم چې ویټ به ولیکئ انټر به کړئ نو لومړنی چې کوم لینک راځي دا تاسو سره سایټ دی په دې به تاسو وکړئ کلیک به کړئ چې کله کلیک کړئ تاسو سره به د ویټ سایټ خلاص شي. نو دا تاسو سره چې دی دا د ویټ سایټ دی. نو دلته مکمل ډاکومنټیشن لیکل شوی دی د هر څه ریلیټ مطلب تاسو کولی شئ وګورئ څه شی څنګه کار کوي څنګه به تاسو دې نه استفاده کوئ کوم کوم شیان دوی چې دی مطلب مخته وړي یا منیج کوي نو موږ به چېرته راځو موږ به راځو ته ګیټ سټارټډ باندې به کلیک کوو نو چې کله پر دې کلیک کړو تاسو بلته لاندې راشئ نو دوی وایي چې تاسو دا پکې درج شوی د سپورټډ ټمپلیټ پریسیټس آر صحیح ده نو دلته دا شیان تاسو انسټالولی شئ لاندې به تاسو راشئ نو ګوره ان پی ایم دی ایرن دی پی ان پی ایم دی او بند دی لومړی موږ د ان پی ایم انسټالیشن ګورو نو دا کمانډ دلته لیکلی ګوره دا کوم کمانډونه چې ما ایگزیکیوټ کو دا حتمي نه چې ستاسو په یاد وي او که ستاسو یاد نه وي داسې عیب هم نه چې ستاسو یاد نه دی ځکه دا د هېڅ چا یاد نه وي څوک چې استعمالي هماغه سا کې د سیټ ته ورځي د ځینې راخلي انسټالېږي نو که ستاسو نه یاد نو پروا نه کوي خو دومره باید تا ته پته چې کوم ځای نه راخیستل کېږي نو د زه راځم ام پین له لارې که موږ ام پین له لارې انسټالول غواړو نو موږ ډایرکټ څه کوو دا کوډ دې ځای کاپي کوو دغسې کاپي دې کوو را به شي چېرته خپل ایډیټر ته به راشي دلته به دا پیسټ کړي او انټر به یې کړئ نو چې کله دې انټر کړو دلته به تا نه اوس د پروجیکټ نوم غواړي پروجیکټ نیم که نوم نه ورکړې انټر دې کړو نو ویټ پروجیکټ ورته نوم ورکول کېږي زه راځم لیکم چې مای ویټ اپ انټر به کړئ دا ته وایي چې شی انسټالول غواړي کوم فریم ورک انسټالول غواړي یا لایبرري نو زه ورته وایم چې ریاکټ نو ګوره په دې ایرو کې به لاندې اوبه راځئ ښه ریاکټ ته راغلم انټر مې کړو ما ته وایي چې دې لپاره به ته څه شی استعمالوې نو زه وایم جاوا سکرپټ انټر یې کړه پروجیکټ دې رن شو کوم یو تیز و دا تیز و که تیز ډایرکټ انسټال شو ستا پروجیکټ انسټال دی صرف څه ته ضرورت دی د دې چې کوم بندلرز دي د دې چې کوم ډیپینډنسي دي او د دې کوم پیکیجز دي هغه انسټالول دي نو د هغه لپاره دلته څه وایي سی ډي مای ویټ اپ ولیکه په دې خاطر ته په دې بل هلته چېرته ولاړې په ریاکټ 19 کې پروجیکټ د چېرته انسټال دی په دې فولډر کې دننه نو تا ته وایي چې دننه شه نو لیکم چې سی ډي او بیا لیکم څه وکړم مای ویټ اپ نو زه اوس په دې ویټ اپ کې دننه بیا څه وایي ان پی ایم انسټال رن کوئ نو ته کولی شې ان پی ایم انسټال هم ولیکې او ته کولی شې یوازې آی هم ولیکې انټر کړه اوس دی ګوري چې ستا دغه پروجیکټ څه شیانو ته ضرورت لري صرف همغه انسټالوي پیور ریاکټ څه کوي هغه اے ټو زیډ چې څه بنډلز دي څه مطلب ډیپینډنسي دي څه پیکیج دي ټول انسټالوي نو تا سره بې ځایه ډېر فایلونه جوړېږي دی څه کوي ستا پروجیکټ ته ګوري چې څه شیانو ته ضرورت لري صرف همغه شیان تا ته انسټالوي او زر یې درله انسټالوي نو ته کولی شي په اسانۍ سره له دې نه څه وکړې استفاده وکړې وخت په تېرېدو سره چې کله ته ډیولپمنټ کې څه شیانو ته ضرورت راځي یو یو به ته خپله انسټالوي او له هغه نه به څه کوې استفاده کوې خلاص شو
انسټالیشن ستا شو ختم شو. رن کول لپاره څه وایي npm run dev به لیکې را به شو لیکې چې npm بیا به لیکې چې run او بیا به لیکې چې dev انټر به کړې. اوس دا هم ستا پروجیکټ شي کې ډایرکټ خلاصي او تاسو به په براوزر کې خلاصيږي. تاسو پروجیکټ آن شو کنټرول ونیسه او په دې باندې کلیک کا. اوس به ستا پروجیکټ په براوزر باندې شي کېږي رن کېږي. او دا پروجیکټ د څه په واسطه جوړ شوی دی د ویډ د npm له لارې. نو ګوره پروجیکټ تاسو رن شو دا د ویډ له لارې دی. په دې کې یو بټن ورکړی دی د انکریمنټ لپاره، نور څه په دې کې نشته. نو د ویډ له لارې هم ستاسو کوم پروجیکټ دی هغه ترتیب شو.